دی حدیث کې د دې چې یو سړی او خزو د خزو د خاونه کیسه ده دواړه غریبانه نو دا سړی په سفر باندې وته بیا راغی چې کله راغی نو کور ته سم چې راننوتو دې کور ته یوې ښځې ته وایي چې بس ډېر وږی شوی یم هغه عند کې شی سره زرشتې هغې ورته وایي نعم اوشتې ابشر اتاک رزق الله زیری دله درکومه د الله رزق راغلی اوس غریبانه دي خو د دې ښځې ګمان په الله باندې څه دی بد ګمان ښه ګمان لکه زموږ د بس خلک چې وایي چې غریبانه دي تو ته سره زرشتې موږ سره څه دي موږ سره څه دي ښه ایمو سره وایي موږ سره څه دي هغه دې والله او یا څه چې مې وکړي د دې مال چې وکړي داهري وکړي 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 د دې غوړ شي لاړ شي څهکې چې د ټول عمر وایي نشتې چې نشتې وي نشتې دا ښځه وایي چې نشتې اوس رزق را روان دی نه اسړی ورته وایي چې نشتې وې راوړم دا بیا هم بدې ناست ده ښه کور کې څه شتي نه خو دې دې خاوند ته دا خبر وکړه چې څه وخت تېر شي ستړی راغلی او چې لږ ټیمې پاشي دا د درنې ښځې او د مؤمنې ښځې صفت دی چې دا خاوند ته سکون رسوي او دا بعضې او چې خبر نه وي د دین نه ټوله مسله د دین کې ده نو چې کور ته ورننوځي ته به ستړی راشي ته ور او ماشوم بابري او پي او سبزي او ډاکټر او بل رولېدلی او بل خندلی او بل جوړلي ګاونډي راغلي هغه راغلی استاذ وي پیسي اسکول کې پیس مدرسې هغه وایي چې یاله وزغلم دې کور نه وتښتم دې کور نه که پټ شم چېرته سړی د بار د راشي چې لږ دمه شو ده ورته ټول هغه هغه کیسې راوځي چې هغه بله پیسې روهېږي دا اوس کور کیسې نشته خو دا وایي چې راخاون څه وخت تیر کړه او په الله یې ښه ګمان دی رزق وي د الله ته من روان دی ښه هغه ورته وایي لاړه شي راوړه که نه ته کې امکان عندکې شي وایي راوړم راوړم نه هنیه لږ څه نرجو رحمت الله د الله د رحمت امید ساتو د تدویرې کې به حدیث کې بیا دا دي چې حتی اذا طال عليه الطوا په دې سړي باندې لوږه ډېره زیاته شوه چې ډېره شو نو بیا ورته ووایه کې تباشي قومي فابتغي ان كان عندك خبز فاتني به ما سكت سيئي راوړه فاني قد بلغت وجهدت زب په لوږه کې اخري حد ته رسېدلی هغې ورته او راوړه مو چې تنور سي ګرم شي تنور ګرم شي بیا راوړه هغه بیا یو ساعت غلی شو فلما ان سكت عنها ساعة يصاد بها غريش نو اغيو تدزان لبنا خبره كلها زكي جي لكم وقت تقول بدا خبره پر تساعت جسمشت ورتوی وی تب خبال الارسا وقتا نوروینا تب خبال الارسا وقتا نوروینا وی اغا سرين باسي وی چلار دي تنور تبیو کتو نو اغا ده روپو نوڑکو او اوله غنم د هر څه پاتو نو چې کله هغه د تنورې وکتو ښځه رانه وکتو او هغه ډوډۍ یې راویستې او هغه یې وخوړې او د الله شکر یې ادا کړو حاصل دا دی حدیث اگر که بیا پهکې مخکې هم نور الفاظ شتي چې د دوی په الله باندې څه ښه ګمان الله ورسره پشان کړو